نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم وقو معزز و مكرم و مسلمان نورون خويندو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان المبارك ته او رمضان المبارك دا غم خواري ولا مياشتا سنگ دا رحمتون و برکتون ندکا مياشتا دارنگی دا غربا و دا مساکین و سرا غم کول او پدوی غم کے شریک کدل دا اغا مياشتا وز دوی غم کے بسنگی زان منتاسو شریکان کاو پیغمبر علیہ الصلات و السلام د دې په بابت کې یو همون تدا حکم جاری کړی دی چې چا یو روزه دار ته روزه ور ماته کړه نو دې په دې روزه کې ور سره شریک دی ګوې کې دې کې موږ تدا حکم را کړی دی چې مسلمان روزه دار تا د روزه افطاری بندوبست وکا تا چې دای روزه ما تکړی او دا ثواب ته هم ورسره حاصل کا سونه لوی د الله احسان دی روزه دنی ولې دا مال دولت الله را کړی دی او هغه مال دولت چې الله را کړی دی په د باندې می او خوړ مارور دی یا مې رشتہ دار دی یا عام مسافر مسلمان دی ا د روزه مات انتظام مې ورته وکړو د جمی یا د اوړي روزه تکالیف د برداشت کړل او دا ثوابو حساب ماته هم داسې میلاو شو لکه څنګه دې ته میلاو شوې ده نو الله تعالی جل جلال امنوالو او په موږ باندې احسان دی چې روزه دنی ولې دا او ثواب ما ته میلاوي یو غم خواري و بل د مونږ ته چې د دې حکم کړي شوی دی هر صاحب نصاب یعنی چې د سره ضرورت نه زائد دونه سامان وي که نقد وي او کا سامان په شکل کې وي چې هغه نصاب ته رسي چې نصاب ترسی نو په دې باندې سرسای خپل لازمه ده او د خپلو ماشومانو هم چې کوم نابالغ وي هغه هم په دې باندې لازمه ده خدا خبره یاد وساتئ بعضی کسان لوڼه واده شي بیا خاوند ورته وایي چې په پلار باندې دستا والا سرسایه دا هغه بیا ورکی نه دې زنانه باندې خپله ده که دا صاحب نصاب خپله به ادا کوي او که صاحب نصاب نه وي نو سرسایه یې نشته ده نه په پلار لازمه ده او نه په خاوند باندې لازمه ده صرف هغه اولاد چې نابالغ وي د هغې سرسایه په پلار باندې لازمه ده خو چې پلار یې صاحب نصاب وي نو دا سرسایه څونه ده دا غنم چې دي دا نصف ساع دی اوربشې کجورې دا چې دی دا پوره ساع دی یا کشمش اوس ساع څونه دی زنا حضرات وای چې څه کم دوه کیلو دی پاو کم دوه کیلو زنا حضرات دوا یا دوه نیم هم دوا یا پاو باندې دوا دا خای خو به هر حال غنمو کې چونکې نصف ساع باندې عمل کیږي نو هغه کې
پاو کوم 2 کیلو ورکول شي هنر سبا چونکه غنم عام طور باندې خلق نه استعمالي اوړی استعمالوي دا هغه ریټ بیا مونږ ته عام طور باندې معلوم وي غنم ریټ معلوم نه وي همغه اتحاد الائمه ګلبهار علماء په منډای کې د دې تپوس روکو او د 2 کیلو ریټو چی اعلان اعلا او سخو صفا غنم وی هغه 280 زیات نه زیات ته او دارنګ اوړو 2 کیلو کوي هغه 280 قیمت ته موږ د دې اعلان کړی دی چې فیکس سرسایا کا غنم په شکل کې ور کوي بیا خوډیره به تر ادا 2 کیلو دی ور کی اور بشه دی درینیم یا سلور کیلو ور کی کشمش او کجوره دی کی کوم سیز ور کوي درینیم یا سلور کیلو دی ور کی او که پیسې ور کوي نو پیسو په بابت کې مونږ کوم حساب بازار نر لگاولې دی دا 280 روپے یعنی کم از کم سر سایا به ور کوي دا خو غنم شول او کچیر دی اوربش ورکول غواړي نو 630 روپے شپږ سوه او دیر او کچیر دی کجورې ورکوي نو 280 روپے سورلسو روپے سورلسو روپے او که کشمش ورکوي نو 21 نو دا درې سیزونه شول 200 اتیا غنم شپږ سوه دیرش اوربشې سورلسوه کجورې او 2000 او یو سل سل د پاسه 2000 دا د کشمش او د میوې قیمت دی څوکه ورکول غواړي سرسایا نو رمضان کې هم ورکولی شي رمضان نه وړاندې هم ورکولی شي خو لازمیږي به هله در باندې چې سهارو کلا کیږي او د اخترول یعنی یکم شوال صبح صادق کېدلو سره په سړی باندې لازمیږي لکه مثال په تور باندې یو سړی دی او هغه ژوندی و ژوندی و خو د یکم شوال شپې ته هم ژوندی و خو پېشمندي په وخت باندې وفا شو یا سهار شوی نه و چې وفات شو نو دې سړي باندې نه ده لازمه ورکول ولې چې دی مړ شو هده باندې یا لازمه شوې نه نه په اولاد باندې لازمه ده او که چیرې یو ماشوم وي او هغه پیدا شوی یا نه وي خو یکم شوال ته پیدا شو شپې په ټیم باندې او داسې ټیم کې پیدا شو چې اوس یا سهار شوی نه دی نو دا ماشوم چې پیدا شو که پلار یې صاحب د نصاب وي دې ماشوم سرسایه به ورکوي الله پاک دې مونږ او تاسو ته توفیق راکړي چې مونږ د غریبانو مسکینانو عاجزانو خیال په دې رمضان کې وساتو و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.